بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. دغ ذات ذات تاسو جدا چاپ بارك تبوز كوي اغا الله ده أحد يو ذات و دا معنام ده دا وزمير شان ده توي هو شان ده الله أحد الله يو دا شان عربي كده ده پر رأسي چه روست مهم خبر را روانه كن خلق وي هو لكا سڑا يو مقرر خلق توي ایک شئ لكا دير ضروري مهم خبر ده تقوم دا هو ده يخول ده پار ده دیر عظیم خبر را روان دا غدار چې الله احد الله ولا یو ده شریکان مری کنه غنه دی نه په ذات کې نه په صفات کې نه په بندګۍ کې دا الله معنا د معبود د غزا چې د عبادت حقدار دی ولایق الله الصمد دا لفظ الله تشریح شوی په ته کې من کړی ده الله الصمد الله به حاجت ذات اچھا ته جد نشته صمد ذات توجه ټول مخلوق هغه ته محتاج او هغه چا ته جد نه لري د ټول مخلوقات هیڅ کار نه کیږي بغیر د الله نه او د الله هر کار کیږي بغیر د مخلوق نه سمد ذات دے بے حاجت دے سمد سید تا موی سردار دے ہر صفات کی کمال والا دے ابن کثیر وی کامل پٹول صفات دے لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد لم یلد ولم یولد نہ اللہ اولاد راوڑے اور نہ دچانا پیدا کرے شوئے نی اولاد شتا انی والد شتا ولم یکن له کفوا احد اور نشتا دا اللہ دا پارا مثل یوتن دا اللہ پا مثل نسو نشتا یعنی ادنا شریکم نشتا اعلام نشتا مساویم نشتا اولاد نشتا چا اللہ اندی دی یولد پلاریم نشتا چا برا دی او کف هم نشتا چا مثل دی دری قسم شریکانی کن کل اکر سوی زان سے مرگر نیسا راکا تل ماسا شریکوان شد سا کارون برا سکے کل تاسا لکش انی مالی دی غٹ مالدار سا مرگر ایشی چید آغا پواجه تا تن پیدا ملی ہوشی برا تانا غٹ مالدار دی او کل شریکی پیسی ہوشی اللہ از ماسا دا یو قسم شریکم نشتا نا اولاد اللہ لری نا برا شریک لری نا مساوی لری تل مخلوق اغا تا محتاج اغا چا تا مجد نلری یک اکتا دے او دا بندگی حق دار دے دقا اللہ دے دو پی جانے پدی سے پاس رسطنی دوستو رتنا سورت فلق و الناس دیتا معایزتین مو دیر فضائل حدیثو کی رازی تا قرآن پا آخر اکی دید پارا لکلے شیوی دی چی سڑے کل ایمان راوڑی پا اللہ باندی توحید عقیدی جوڑا شی دا قرآن و دا حدیث مطابق او بے خاص کر چاہتا اللہ قرآن ور نصیب کی نو دیو عظیم خزانہ تا تا نصیب شولا علم هم خزانہ دا ایمان هم خزانہ دا نو دی خزانی دا حفاظت دا پر اللہ دا دو سورتنا ویلی دی دا تاسو یو د هر قسم شر نه بابا چې زکه خزانو دشمنان دي کافر دشمن دي شیطان دشمن دي غلی دشمن دي بعض حیوانات هغه دشمنان دي ستا خزانه خرابوي دشه د مؤمن بنده چې د دشمنان هم دي شیطانان دشمنان دي کافران دي يهود نصارا مار لړم دارنګ قسمه کې سترګې د خلکو د دشمنان لري زید دي دل په کار ده چې ځان دیوال را چاپیر کی د دمونو دیوال ځان را چاپیر کی نو الله سبحانه وتعالى به حفاظت وکړي دید وجنه و دیدو سورتونه ده بندگانو ده خوراک و ده سکاک نزید زورت ده امام من القیم خپل تفسیر کی وای ده هر قسم شر نبه ده اللہ بچکی بودی سورتونه ده چه ده ویل هر قسم زرر نبه ده حدیث که دی ما تعوض المتعویزونه بی مثل هما هر دم چه تا چه کانا دیتا نرسیگی وای ده در اوچد ده مونه دی نبیر اسامن جادو شو ده سورتونه بی ویل ویل نه اللہ پاک تا غیست اللہ ریگ دیر کمال بودی سورتونه که ده